أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوني اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. درس دے زمون دے سورہ مائدے آیات مبارکہ درم دے شپگما پارا پنزم رکو شروع دا او پدی درم آیات مبارکہ کی یولس محرمات اغا ذکر شیوی دی او پدی یولسو کی اولنی سلور چکم دی چمائیتا دا وینا بیدلے شوی غفد خنزیر اور اغشی چواز پورتک ریشی دا غیر اللہ پاغیبانی دا سلور مخی بسور بقرہ کم ذکر شوی دی یوصل دری اویایم آیات تے دا سور بقری علتم ذکر شوی حرمت علیکم المیتۃ حرام کړی شوی پتا سبانی المیتۃ مردارا حرام را بعد ظالمان دخلو پیسو دنیا لپاره په خلقو مردار خوري وا مردار شي اسی په چړرا کوي کساب لیوسی ویرا علالا چیلای مردار شي کساب لیوسی ویرا حلالا چرگان مردار تاسو باندې میډیا باندې ګورئ د فارمونو نا هغه مردار چرگان وړي او به په خلقو باندې وټلو کې خوري دا حرام دی دا خلق ظلم کوي زیاته کوي حرمت حرام کړی شوی علیکم بتا سمان دی المیتۃ مردارا والدم او ونا بيدن کی
پخوا پر کلو کی بعد خلق مشرانو چې کله بغوا میخا لالیدا نو تازه وینه به راغسته اوس کله به او خلقو کې هغه خلق به مشهورو دا وینا بینن کی دا حرام را ولحم الخنزیر وفاد خنزیر ادارور وے ادنان آلات ترقی کیگی یو سیز یادئی ولحم الخنزیر وفاد خنزیر دا دربانی حرام را وما او حرغشے اوہلا لغیر اللہ جواز شید پارا د منختی د غیر اللہ بیہی پاغی باندے دا سیاد تاسو گوری سور بقرہ راوالوئی یوصل دری او یایم نمبر آیاتو گوری دا سور بقری دویم پارا دا 173 نمبر آیات دے دا دویم پاری 15 رکو دا تائید دا پارا انما حرم علیکم المیتتا یقیناً حرام کړی دی الله تعالی پتا سبحانه المیتتا مردارا والدما او وینا ولحم الخنزیر وفاد خنزیر وما اوهل اور غشی جواز پورتشی به باغی بانی لغیر الله د پارا د دې کد غیر الله فمن استر بسر سوک چه مجبور شو غیر باغن نوی خون لٹون کے ولا دن زیادے کون کے فلا اسمالی نشتے گناہ بدباندے ان اللہ یقین اللہ غفور رحیم بخون کے و مہربان دے دا سے آتون قرآن کی دیر زیاد راغلی دی دا سے آتون قرآن کی دیر زیاد راغلی جدا سیدنا پاک حرام دی دلتموی حرمت علیکم المیتتو حرام کرے شویر پتا سبانی المیتتو مردارا والدمو بنا بیدن کی ولحم الخنزیری وقاد خنزیرا وما اوہل بھی ہر غشے جواز شی د پارا د نزدېکت د غیر الله د منښتې د غیر الله به باغی باندې او تفصیل د وما اوهل به لغیر الله په سوره بقره کې تیر شوی دی التا په باندې تفصیلی بحث شوی و د دې وجنا نظر د غیر الله دا حرام دی وما اوهل به لغیر الله هغه شی حرام نه چواز په پوردشي د پارا د نزدېکت د غیر الله د دې وجه امام رازی رحم الله تفسیر کبیر کی لیکلی جل 5 صفحہ 6 کچری یو مسلمان یو ذبح کی پنځیکت د غیر الله باندې نو دا سړی مرتد شو ذبح د مرتد دا ذبح د مرتد دا وما اوهل لغیر الله او نظر د غیر الله دا ډیر لوی ناکار شریو سړی نظر منلو د فلان کی بابا پنو باندې دیک چرګوړې چیلې چرګا حلوا چسیم منل خو د ذبح شی نظر د غیر الله چې نزدېکت د غیر الله کو نو می په واغستو نیت یو کو قصد یو کو
نو کدی 1 کروڑ کرته باغی باندې وای بسم الله الله اکبر خو هغه حلاليږي. بلکې علماء مسله لیکلي یو طرف لا نظر د غیر الله پروت دی، زبردست چمان نی غوخی نی ریجو کی چولی نی، او بل طرف لا خنزیر غوخ برتلا او تعالی مرگ راضی سشتنا حالت د مجبوری کی نوی د خنزیر غوخه ته لګاو خو چې مرګ نه بشي خدا چمان او داوی مخره راجب بسم الله الله اکبر حلال کړي خو پنوم د غیر الله دې نزدېکت د غیر الله دې نو دا ډېر حرام دی، دا ډېر مردار. خاص کر زمون اپو خلق پنجاب تلاړ شي، پنډای تلاړ شي، لاهور تلاړ شي، اوبو خرصول تا بلستا الت دربارونو ته دی علي حجويري چې مشهور په داتا باندې دی، نالت پیان پراتی پیان اسکی اوریجی خوری دا ټول حرام نی دین دانو ساتي په دربارونو کې خوراکونه مکوي. آلت چې کوم خلق وړي حلالي کوي نو دا شی دا ټول حرام نی د دین دانو ساتي. ادا دومره حرام دی چې یو سړی دیګ منلې یا چرګوړې منلې چیرې منلې حلال کو داغې نه سغوخه سریجی کور ته درولې غني نو علماء لیکلي دي چې خپل خوري راول خو بوله واپس کې چې دا حرام شي نه مردار موږ نه خورو چې پوي شي جاینده نه را لېږي او کنه را ویلې غلي نو سپیت هم نشي چولې کارغانو ته هم نشي چولې ډېر پارا کند وکي او په کند کې به خخې چې سيونو خوري دا ډېر ناکار شیره غند شیره او مشرکان په اختي اغه له خون ور کوي او خوري اوس کې دا خورده ده. وما اوهلا اغیر شی چوالو شی باغی بانی لغیر اللہ دا منفتی لغیر اللہ بیہی باغی بانی بورے یو منفت دا اللہ پنم دا یو دا غیر اللہ پنم دا دا غیر اللہ پنم حرام دا او دا اللہ پنم جائز دا غور دا دا چی دا اللہ پنم منفت دا سی نکوئی چی اللہ سر شرطو نکوئی کدا کار موشو نو زبر اللہ پنم یو دیگو ویدا دا بخیل سڑی نا اللہ پر ایک طریقہ پیسی ہو بس یو دا اللہ سر شرطو خو کچادا سے امنل نو قرآن وی ولیوفو نذورم پورکی نظر نخبلا کہ جائز وی صحیح نظر وی تی ملکیت لری پداسی سیز دی نظر منلی نو آغا خپل نظر ببیا سکے آغا پورکے والمنخنقتو آغا خپکڑے شوے والموقوذتو ٹکولے شوے والمتردیتو رار غڑی دلے والنتویحتو بخکر باری وحلے شوے وما اکل السبو آغا چی خوڑلے ویلی وگانو درندگانو. سوچ کوئی خواہ کم زناور خپکڑے شو یا اٹکولے شو یا دا غر نراور غڑی دو یا بل زناور بخکرو والو یا میرا کی سوخ وڑو خصاب کشتا مڑ ندے اللہ ما ذکیتم مگر اغا چی زبای پیتاسو اے ورو رسیدی ساپ کشتا چڑھلی براکا گلا نبیا حلال لے او کنا مرے خپیشو تور رسی مڑ دے نبیا مردار دے دارنگی پٹکولو چاہیو زناور مڑ کو ناغا حلالی گی درندگانو خوڑلے لے نو حلالی گی اگر چی وینتی ہوتے دا اس چیتا دے اس مرے لے بلکل پدی مرائی دا رگی تی دا کرتی چا وینے جس کری نو وینے وطن دی خدا سے نہیں کتور صاف حقیوا اللہ ما ذکیتم مگر آج زبکی تاسو کورل سیری زبدکو نبیا حلال لے خوراک تینا او کنا کورل سیری مڑو نبیا مردار دے بیا حلال. وما ذبحال النصبی آج زبشوی پدرگاہن باندے نصب ہر آغا شیرے چی خلق مقرر کڑوی دا پارا دا بندگی دا غیر اللہ گٹا دا ونلا قبر دے بوت دے وغیرہ وغیرہ
چې څه شی وي ارس خلقو مقرر کړی د غیر الله لپاره دې ته نسب وي لکه مثال در کومه تاسو اوس پوه شئ که چرته حسن ابدال لتنی مخامخ بر غر کې خلق کیږي الته زیارت نشته یو ګټه هغه باندې وی پلان کې پیر سے ناس تکړه دا او خلق دی پاګه ګټه سجدیم لګي او داغې نه تاویږي راغې عبادتونه کوي دا خلکو مقرر کړی دي چا چرته کې دی میډیا باندې شګوري پرون ما یو دما اډی باندې سمشتا سین کې یو زیارت ته او غټه ونه چې دا څنګه پیر سے موجوده خلا څنګه وجدا دومره غټ لګي کولو مسواک وې دا هغه مسواک ولته مسواک والے که سچلې کړي او دا هغه ونی لاندې خلک دي او دا هغه غټه نه طواف کوي خلکو ته پوښ کوي وې طواف جایز دی هغه میډیا والے ته وې دا هغه مقرر کړی چې دلته ناس تکړه وا دلته املاس تکړه وا فضیلاره تیر شو دلته دمه کړی وا او دای تسبیحی او دا هغه بیا خلق عبادتونه کوي ورسونه کوي نو هغه ته بیا خلق نذرانی شکرانی سالانه په ورس کې راوړي د پاره د نزدېکت چې دا شکرانه ورکوما نذرانه ورکوما دا چیرې دا سخی دا غواز وکوما زما کار وکړي وما ذبح ندا سيدنا جسمر راضي دغه ځایونو ته دغه ځایونو په نوم باندې حلاليږي دا حرام دي وما ذبح على النصب هغه چې زبشي په درگاهونو باندې وان تستقسموا بالازلام او چې قسمت معلوموي تاسو په غشو باندې طریقه داوا خلق جاهلانو اوسم ډیر خلق جاهلان شتا ناکارا پیران مليان اغیناستی او خلق دوکه کوي او خلق ډیر زر دوکه کیږي داسې طریقې توبه توبه سکندونو کې د خلق دوکه کوي دا به پیر سے بناستو د مشرکانو مشران بناستو پارکلی کې یو سړی به مقرر کړو هغه سره غشي وو په یو باندې به امرو بل باندې نهي او بل بخالیو کچا با تجارت کولو کڅوک په بار ملتتل کچا به یو پټه غستو کچا به یو کور کې جنۍ کولا کڅوک په سار په سفر روانې دو چې دم پلان کې دیتا نو اول بلاړو هغه پیر سیبدا هغه ته به زما قسمت معلوم کا ندری غشي وو په یو به لیکلو چې زارا کار کوا نو چا به راوستو دا سه وبې شو مو ایدا پرواله ته نچراوا به غستو چوبې کتو امر بس بیا روانو نکاح بهم کولا پټې به مغستو بهر بملو تجارت بهم کولو کلی کلیو به نه نو بس بیا به منوا بیا به هغه کار نه کوي چې بدی کې مې خیر نشي او که خالی به راوته نو 2 روپۍ بیا والا بیا را ترو بس سار وختي به پیسې د مولا به کې غواړه او فاسي کار سبن کړ خلک سار ټوله کوړي د دې ډومبه بل تراتل چې مالا خو قسمت وګوره کړه خلک خو قسمت پونای ګوري ګرځي را خپل قسمت ګورو ادمو خلک څنګه قسمت دیو چې سار کار تروزی نو کلیږي څه خلک سپیرو کړی اجه کار سمېونو خوري او هو ته څه خبرې زدي سار د کور وتم هغه پلان کې سپیره مړمبه په مخ راغله او ټک می سار وختي ورکو چې سپیره په مخ راوته کار به سمېنو خوري دا عقیده د شرک دا خلق کوئی نه دي دا عقیده د فرعون وا دا عقیده د سمودیان وا دا عقیده د صاحب یاسین قوم چې کوم کافر دا غي او قران ذکر کړي اور مشکات شریف حدیث سے اللہ پیغمبر فرمائی اطیرت شرکن اطیرت شرکن اطیرت شرکن دری بیری ویدی سیزنوں کی اس بیروالے گڑل شرک دے سیزنوں کی اس بیروالے گڑل شرک دے سیزنوں کی اس بیروالے گڑل شرک دے ناغی وقبل قسمت معلومولو ناس کو بغشو باندے اسم خلق قسمت معلومی لاستی اس کو دے شبہ کی نشتہ پخوارے پہ خور شبہ کی بناس کو آوازو نبے کلو ایرا شکنا چی قسمت در تو اسم شتا
اللہ دے غریق رحمت کی د پنځپیر شیخ القرآن رحمه الله موږ د خپل استادانو د واقعیا اورېدلې وی هغه ورته لاړو چې 100 روپۍ له غټې روپۍ وا سلورنیو وی هغه له ډبل بدرکم خو خپل قسمت وګورا ترسو پوری بس ذلیل پر انور ناس دی او خلکو له چت چت کې دا خپل قسمت دی وګورا دی روپۍ ته ترکم ناس خلق راشي اوس خدا زنانه پوي شوي وای پال راته وګورا قران شریفونو کې اخر کې پالنامه بوا او نخي ورته ملایخي په قران شریف کې یا عام کتاب کوئی دما قسمت وګورا چلار شي نو کتاب راواړی او د نور بچی ته خو رسیدلې دا تابان لاسري مخ کی قدم وانه خلصوکم وظیفه در کوم کی بس سمندر لا ورځيږي تباش کتاب نو کته اوس ول کتابونه ګوري او کتا سوې چې نه پورې کوړی دلارشه نو حکیم صاحب ته جوړ شي نو ورته کتاب ور سره پروتي درته وای قسمت ته ګورم صبر وکړه کتاب ګورم چې بتا مولا خلق راشي مالوي کتاب وګوره چې په ما څه شي ما باندې خو د بار اسمان نه لا کتاب نه راغله لوح محفوظ نه چای کې وګورم چې ستا باره کې څه لیکلي دا چې کتاب وایي د خلکو په کې لیکي د پلان کې زوی د پلان کې نور د پلان کې خدا او په پلان کې رات بدا کېږي په پلان کې رات دا عقیده دا هغه مشرکان وا هغه ټیم کې په غشو قسمت معلومولو اوسې په پالنامو باندې او په کتابونو کې نخیخي او خلق دوکه کوي او په دې طریقه خلکو قسمت معلوموي هغه یو چل ولو ټګي وا او دې دور کې مليانو پیرانو یو چل ولو ټګي شروع کړی دا او قسمتونه خلکو ته معلوموي وان تستقسموا بالازلام او چې قسمت معلوموي تاسو بغشو باندې ذالکم فسق دا کارونه تاسو ته لوی نافرمانی دا کارونه د نافرمانی دي اليوم ننردی یئس الذین ناامید شواغ کسان کفرو چی کفر کڑے من دینکم دبدلولو د دین ستاسونا اے د تغییر د دین ستاسونا دبدلولو د دین ستاسونا فلا تخشوهم یریگئی د دوینا وخشونی او یریگئی دمانا د دینا میریگئی دمانا او یریگئی اليوم ننردی اکملت لکم دینکم کامل کرماتا سلر دین ستاسو واتممت علیکم نعمتی پورمکو پتا سبانی نعمت خپلا امام راغب رحم اللہ وی چی اکملت لکم واتممت لکم کمال دشی حصول دا غرض دا غسین دے او تمامی رسیدل دی دا سے حتی شبل یو سست ضرورت نیوی دی تا پورا کیدل ہوئی نے اکمال دین اغدا دے چی قانون الہی دینی احکامو درالے گلو بری دنیا کی جس مقصدو اغنن پورا شو اکملت لکو تر قیامت پوری قانون الہی او د دینی احکامو درالے گلو چی سم مقصدو اغا آلتا پورا شویرے پخوا پورا جنن نسوار لسوا کالا مخی او اتمام نعمت اغا دارے چوس مسلمانان دا چا محتاج ننی ویشی که بولیشی ذکر اللہ رب العزت بخبلا غلبہ و قوت اقتدار ورکو چراغی پوجدوی دی حق دین احکام جاری کولے شی نافذ کولے شی کمرے حکومت راشی ناغا احکام جاری کولے شی حدود جاری کولے شی چالے ضرورت نشتا دن بل دن تا دورشتا اليوم اکملت لکم نن کامل کما تاسو لر دین ستاسو آتممتو پورا مکلو تاسو بانے دین نعمت پلا ادایاتنا حجت الوداع کے راغلو دا اللہ حبیب اخیری حجو ادریدو وی تاسو لبی پورا ادایاتنا جرا دن میں در رسولو کنا صحابہ عرضو کو حبیبہ را رسول سکے تائے حق ادا کو
بیا دلته یو خبره اوري تبلیغیان ورونه کوي خدا خبره داسې ده اصل کې وای د چا چې دا خبره چې الله پیغمبر وکاو د چا چې کوم خامخو په هغه طرف روان شول د چا چې کوم خوا دا خبره غلطه داسې ده چې دین بعد نور احکام د حجونو صحابه هغه پوره کړ او بیا چې څوک د کوم علاقو نه راغلی او کوم ځای نه راغلی نو خپل سامانونه وتړل او خپل علاقو ته لاړل او غدین الته رسولو څوک د فارس نه راغلی او څوک د روم نه حج ته راغلی او څوک د یو ځای نه څوک د بل ځای نه صحابه طالبانو د الله د پیغمبر سره اصحاب صفه او څوک چې د کوم علاقو د حج نه بعد هغه روان شول او خپل علاقو ته غدین هغه رسولو ورضیت لکم الاسلام دینا ورمیکو تاسو الاسلام د ژوند تیرولو طریقہ اے ورضیت لکم الاسلام دینا ورمیکو تاسو الاسلام دینن د ژوند تیرولو طریقہ الله مونږ ته کوم دین خورا کړه ژوند تیرولو لپاره اسلام ورا کړه او مونږ کوم دین ورا کړه مونږ د هندوانو دین غوړه کړي واده مو د هندوانو په طریقه دی غم مو د هندوانو په طریقه دی اے معاملات مو د کافرو په طریقه دی اسلام کو نشتا بڑا غټ نکلی خرید ہوا چیز واپس نہیں ہوگا او کو واپس را دے 5% کٹوتی ہوگی اور اسلام نہ خلاف خبر دی غټي نکلی دی غټ دا ډېرې خبرې لیکلې دي الله موږ د دین غوړه کړې د ژوند طریقو تیرول لپاره اسلام او موږ د اسلام نه خلاف یو زموږ واده وګوره څنګه دی اختیار طرف کې اور بلې کوئی دن کې څومره کوئی بلې تاسو مکا دا یو طریقم په اسلام کې دا یو طریقم په اسلام کې نه کار پالنګ شته بګي نه بګي اوربل شته نه بګي اختیار دي نه بګي اختر او شوګر شته نه بګي اختر او شوګر شته دا دوه اخترونو مې اوس خلکو ودرونه کو سپیری غړل ښا اوس پکې وایي شي کنه دا ټولې د هندوانو تر بلکې د هندوانو رسم او رسوم په موږ دومره دي هندوانو کې یو واده دوی ماده غینه کې هندو سره دا غي دیندار شریعت کې سلور ودونه دي مسنا و ثلاثا و رباع مونږه ندوی ماده پریدي ندریم پریدي سلورم کفر دی ککې نو کفر کې اسلام نه او کغک کې نو اسلام دی وباسي دا د هندوانو په موږ باندې اے غم له زمونږ وګورا پدرے مرض دنیا پروٹونا راوڑا لاس بوچت کا کپڑے تقسیم کا خلق کوئی بیاد سلویختیوں کا اوجمیوں کا اوجمی کم دے لکلی دی حیات الحیوان کی لکلی دی امام تاؤس با باپ کیوں گو رہے تاؤس با باپ کی دی امام تاؤس حیات الحیوان کتاب دے دے حیوانات نمول اوجمی ثابت ہے زیمم در توخیلو کچالنی معلوم فا ندا ټول کفریات شرکیات بدعات دا د هندوانو رسمونه مونږ اسلام مونږ باندې راغله نه ورضیت لکم الاسلام دینا ورمی کو تاسو له اسلام د ژوند تیرولو طریقہ اسلام د ژوند تیرولو طریقہ الله دې مونږ په اسلام باندې روان کړي زمونږ اے لباس د اسلام په طریقه نه مور کا بچی دا جامعہ چاہی نو چی پنسی بچے پورتا کی نو مورو دی کتا کا ویجا پنسی سلی اچھتی حالان کی دا سڑو بارک را دی ما اسفل من الکعبین من الادار فی النار آغا چی دا گیٹون کم پرتوک لان دی نو آغا بکم دی جہنم باور کی بئی نو سڑو پنسی سم اخکتا کی لباسی د اسلام نه خلاف شو جنتی رہی نو زنانو سے چلو
هغه په پنسو کې چنچونو لګول تڼیو لګولې بکی لیلی پنسي او هغه پنسي لګي اوچته کی ها ایلو اخکته کوي سړو او ټول الټ روان دي اسلام نه ژوند په اسلام په طریقہ هغه نه تیرو ورضیت لکم الاسلام دینا ورمکو تاسو لر اسلام د ژوند تیرولو طریقہ فمن استر بسوک جو محتاج کړي شو فی مخمصتن بلوګه کې مخ کی ذکر کړي مایتا مردارا خنزیر خوخا وینا بیدل شوی نظر دا غیر اللہ سوک دا سے محتاج شو لگا کی غیر متجانفن نوی میلان کون کے لیس من گناہ تا کستا دی نخوری دا گناہ بطور خو مجبور دے دا خوان مانی نخوری چه مڑا دا پنچپیریا نسلی گیا دی پنجاب لطر وی دی سرو غوخولا و دی خوگو ریجو لگا چاپلار ٹنگ شی اوگیم نه دی خو بس لنگر روان دی وی راځه مړه کینه وی داسې لګیا دی مولیان وی خورا مردار دی خوړه پویشي نوی میلان کون کې ګناه تا نکدا سے سړی محتاج دی مجبور دی الله وی فإن الله یقینا الله غفور رحیم بخون کې مهربان دی دا معاف دی درتا الله بخون کې مهربان دی یسألونک ماذا احل لهم اے بعد اخکار کون کی صحابہ کرامو تپوس کرو دبادی سیزن مبارکی دا حلال والی ندی آیات کی داغی جواب راغے اور یہ آیات کی دخکار دا حلال والی سلور شرطوں نے ذکر کری علماء کرام اگر آئستی چخکاری شیب تعلیم یافتوی مالک بفخکار پسی لیگلوی زخم بے پی زخم بے پری لگولی وی پا وقت دلیگلو کی بسم اللہ و پیویلے کی گی او تعلیم یافتہ بسنگ پی جندیش کد اولیگلو اغت سخوراکو کو نداب تعلیم یافتہ یادت سر نور غیر تعلیم یافتہ سیزن یودیشل اغین زخمی کو غشے نبیاون دا شے مرداروی بیا جائز نوی یسألونکا تپوس گیدوستانا ماذا احل لهم چس شے حلال شوی دوی دا پارا قل تورتوایا احل لکم الطیبات حلال شوی تاسو دا پارا پاکی دا سیزنا وما علمتم من الجوارحی خکار داغشی چی تعلیم ورکڑے تاسو دزخم کون کنا مکلمینا چلیگن کی اغیلرا تعلمونہننا چی تعلیم ورکڑے اغیتا مما داغسنا علمکم اللہ چی خود نکڑی تاسو دا اللہ تعالی فکلو پس خورئی مما داغنام سکنا علیکم چی ساتلیوی اغی تاسو دا پارا وذکر اسم اللہ علی یادوئی نم دا اللہ تعالی پاغیبانی واتقوا اللہ اویری گئی دا اللہ تعالی را ان اللہ یقینا اللہ سریع الحساب زر حساب والدے الیومان احل لکم الطیبات نن حلال شوی تاسو پارا پاکی رسیدنا وطعام الذین او ذبیحہ حلال را الذین داغ کسانو تل کتابا چور کرشی ورد کتاب حل لکم حلال تاسو پارا طعام نہ مراد ذبیحہ زکدا چھ اس خوراک نہ ہر کافر جائز دے او دلتا ذبیحہ دا اہلی کتاب زکیا دی چھ آغا مسلمانانو یو دینی منلو او آغای کی شرک نو او آغای دا اللہ پنوم زبا کولا نزکت دا چون کہ اس دا سی خلقی دا سی یہود و نصارائی چھ آغای دین من نپی جنی دا آغای زبیحہ حلالا نہ گورے
ہر یہودی نصرانی لے کہ اس دی زمانہ کی جی کم یہود اور نصارا دی این تورات پہ ان خدے منی نہ نبیان منی آغا انگریزان آغای نہ منی دا غی ذبیحہ نہ دا حلال وطعامکم ذبیحہ استاسو حل لهم حلال لاغوی دا پارا والمحصنات من المؤمنات پاک لمنی د مومنان خذنا والمحصنات پاک دامنی من الذین داغ کساننا اوتل کتابا جو کرشی ورد کتاب من قبلکم مخکستاسنا ستاسو خود اغیت حلالی دا اغی اغتاسو تا حلالی کو چون کی کو اسم دا صفت دا پاک دامنی شرط اللہ لگولے کدا پاکی موجود ہوئی نو حلالی دی کچرت دانی نبیا بلکہ کدا سے حالات جوڑی گی دا دے خلقنا اللہ منع کری کا بی دین خلق ہوئی دا غی سر پناستا لائی سر تم بدلے گی نبیات مننا او صاف روایات باغیبا نشتا لکہ حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ واقعہ حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ دا مدین گورنرو او دا یہودو نے خود وعدہ کڑیوا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورطولی کل قسم ورلوی چی در کوم چی زمان خط تلائی خینوی چی دی لار دی خوشی کڑی او پری خودی وی زکا زیریگم چی اقتداب اکڑی پتاسو مسلمانان غرب کی خزید دمیانو دوجی دا خائص دا غینا مسلمانانو خزی بپری اور لوی فساد بپری ملکی فتنہ بجوڑشی مسلمانان لپارا آغا مشرو اغلوی چی تداکار مکوا اذا آتیتمون کلچ ورکوی اغیتا اجورہن مہرن لاغوی محسنین نکاح کون کی بھئی غیر مسافہین نخکار بدفیلی کون کی ولا متخذی اخدان اور نوینی ان کی پٹوش نایان لرا یار باشنی بنوی چی پا موبائلو بانی پٹی یارانی اور دوستانی ہوئی او خصوص کئی او خبری کئی ومن یکفر بالایمان چاچی کبر کو پا ایمان سرا اللہ دی دنگ طول دا کورنو حیاء و پردو ساتی کانا کمکل بوٹی دے زنانا جن کئی علکان ادی موبائل بانی یارانی دوستانی جوڑی کی اب یا وہی ورکے بمی کی نظام مڑکو ما او بیا د کور او تختی پلارم در پدر او مورم در پدر خویندم در پدر ټول تباہ و برباد شي کورنۍ غرق شي د دې موبایلو او د دې یپټو یارانو دوستانو دلسا لیکن قرآن وی ولا متخذی اخدان دې وجه الله دې غریق رحمت کی شیخ رستمی نور الحق رحمه الله اگر یو سڑے رات راغے وہی پہ جنہی رات تاوی میں سنگ چل لے وہی کالج نہ راتلا او زم راتلم راتے او خاندل وہی ازرو دانا زما اغلاری تودریگم او آغی تا گورما آورتی کمکلا چتالے خاندلی دستاغن دی نور سلو نورو تا بے نورم خاندلی ولی دوکا کی گی کہ تاثر خبری کئی سن نور سربم کئی ولا متخذی اخدان نوی نیون کی پٹوشنایان لرا اخدان جمع ذکر کرے چیزی یو نسی نبیا یو نی دا دیر شیئو بیا یو طرف لم خبری کئی بل طرف لم کئی ولا متخذی اخدان دا بیا عادت جوڑی دی نوی نیون کی پٹوشنایان لرا ومن یکفر بالایمان چاچ کبر کو پیمان سرا فقد حبط عملو یقیناً برباد شو عمل لاغا وهو فی الآخرت من الخاسرین ادا پا آخرت کی تاوالیانو ندے وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وآلہ وأصحابہ اجمعین ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا یا رب لا سچ موی سمورد اللہ دا عمل کو توفیق را نصیب کی اللہ دا خپل رضا دا پارے وګرځي اللہ دا ریا د موت دیو ساتي اللہ
سمره د نارینا زنانا د درس راغلي الله مال اولاد کې خیر او برکت واچي الله همیشه همیشه خپل کتاب لیکینه الله د دین کارونه ته واخلي الله د هر قسم پریشانو مصیبتونو آفاتونو تکلیفونو دشمنو تربګنونو په امن او امان کې الله د ظالمانو د شرونو په امن او امان کې الله حاجتونه دینی دنیوي د غیب د خزانو نه پوره کې الله پریشانای مصیبتونه دینی دنیوي الله غي ختم کې الله زموږ د ټولو په حال باندې رحم وکي اخر وخت راته دا کلمه نصیب کی چې لا اله الا الله محمد دا مړ